السلام علیکم ګرانو دوستانو، امید دی چې روغ او جوړ به وئ او تېر شوي درسونه به مو زده کړي وي. خوږو دوستانو، په نننۍ ویډیو کې مې ستاسو لپاره یو ځل بیا یو څه مهمې او ډېرې استعمالیدونکې جملې راوړي دي. نو تاسو د ویډیو تر پایه راسره پاتې شئ تر څو له درس څخه محروم نه شئ. نو درس به شروع کړو. لومړۍ مهمه جمله don't run. don't run. don't run مه تښته یا تښته مه کوه. don't run تښته مه کوه. Stay with us. Stay with us. Stay with us. زموږ سره پاتې شه. Stay with us. زموږ سره پاتې شه. Your clothes are too short. Your clothes are too short. Your clothes are too short. معنا ستا جامې ډېرې لنډې دي. ستا جامې ډېرې لنډې دي. تو معنا ډېرې او شارټ معنا لنډې. کلوتس معنا جامې. او دوستانو تو د هم معنا هم ورکوي کوم وخت کې چې د جملې په پای کې راغلی وي، او کوم وخت کې چې د صفت څخه مخکې راشي تو بیا د ډېر معنا ورکوي. too short ډېرې لنډې. You should wear warm clothes. You should wear warm clothes. ته باید ضرور ګرمې جامې واغوندې. ته باید ضرور ګرمې جامې واغوندې. You should wear warm clothes. should معنا ضرور. wear معنا اغوستل. warm معنا ګرمې او clothes معنا جامې. My clothes are too long. My clothes are too long. My clothes are too long معنا زما جامې ډېرې اوږدې دي. My clothes are too long. زما جامې ډېرې اوږدې دي. I cannot stay here. I cannot stay here. زه دلته نشم پاتې کېدلی. I cannot stay here. زه دلته نشم پاتې کېدلی. I have to go. I have to go. زه باید لاړ شم. I have to go. زه باید لاړ شم. I sit in the back seat. I sit in the back seat. زه په وروستني سیټ کې کینم. I sit in the back seat. زه په وروستني سیټ کې کینم. I talk with my mother. I talk with my mother. زه د خپل مور سره خبرې کوم. I talk with my mother. زه د خپل مور سره خبرې کوم. خوږو ملګرو، د ULD ټیچر یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو هره ویډیو چې موږ اپلوډ کوو تاسو ته بیا در رسیږي. له تاسو څخه به نه پاتې کیږئ. نو نننی درس په همدغه ځای باندې بس دی دوستانو. که مې ویډیو خوښه شوې وي نو د نورو دوستانو سره یې هم شریکه کړئ او هغوی سره یې هم شیر کړئ تر څو هغه هم له دې ویډیو څخه ګټه واخلي او ویډیو در سره لایک هم کړئ. او ډېره مننه دوستانو چې دغه ځای راسره وئ. د بیا چې ستاسو په درنښت حضور کې حاضرېږم. د الله په امان او الله مو مل شه.